اول خو مبارک شاه چې دومره ښایسته مشاعره مو وکړه او تر اوسه ناست دی او په مینه مو واورېده نو د ننګرهار ټول ولس ته د ډېره ډېره مبارکي او په خاصه توګه د واکدارانو ته مبارکي چې هغوی دومره ښایسته غونډه را جوړه کړه او تراب صاحب ته د مبارکي چې د هغه په نامه دا خلک راټول شو د تراب صاحب دپاره سم لاسونه وپړکوئ که نه دا تاسو خبرې شوي دي زه به ته یو څو شعرونه ووایم ستا د هر ګل شو کولو ته هوس دی ستاسو توجه به غواړم ستا د هر ګل شو کولو ته هوس دی په ګلونو کې یو ګل دی چې درګس دی ستا د هر ګل شو کولو ته هوس دی په ګلونو کې یو ګل دی چې درګس دی قافله مې د ارمان ساتي بیداره قافله مې د ارمان ساتي بیداره دا د شرنګ دی د بنګړو او که جرس دی او زموږ وینې د چمن په شونډو خاندي زموږ وینې د چمن په شونډو خاندي غندل وخاته سپرلی زموږ نه پس دی او د یار اوښکه په ګوګل کې دردانه کړي د یار اوښکه په ګوګل کې دردانه کړي محبت خو په دنیا کې د تاوس دی او په کتو باندې هم چرې څوک مړېږي په کتو باندې هم چرې څوک مړېږي بړه داسې راته ووایه چې بس دی او هر اندام دې په زرها ژبو ګویا دی هر اندام دې په زرها ژبو ګویا دی ستا د حسن عجیبه غوندې مجلس دی او محبته ډېر خواږه مې در پیرزو شي محبته ډېر خواږه مې در پیرزو شي زندګي مې در نظار شه دا مې وس دی او د مطلب په آینه کې ورته ګورې د مطلب په آینه کې ورته ګورې که وطن دی که جانان دی که اولس دی د مطلب په آینه کې ورته ګورې که وطن دی که جانان دی که اولس دی او لا په سیر کې مې پوړۍ نه ده ریشلې لا په سیر کې مې پوړۍ نه ده ریشلې عباسي نه مزل پاتې یو پلس دی دا یو څو شعرونه نور دي بیا ته یو نظم به خاص کر راوړی دی بالکل تازه دی دا جی مدد را سره وکړئ تاریخ د آزادۍ په وینو رنګ د پښتنو دی تاریخ د آزادۍ په وینو رنګ د پښتنو دی د دې خاورې هر جنگ لکه چې جنگ د پښتنو دی او لږ وپوښته له روسه له فرنګ له سکندره لږ وپوښته له روسه له فرنګ له سکندره چا ذکر اورېدلی له اورنګ د پښتنو دی لږ وپوښته له روسه له فرنګ له سکندره چا ذکر اورېدلی له اورنګ د پښتنو دی او دشمن لره هم امن سوکالي غواړي یارانو دشمن لره هم امن سوکالي غواړي یارانو چې ظلم چرته ګوري بیا غورځنګ د پښتنو دی او د دې خاورې دپاره لکه خپل ځان ګړي خاوره د دې خاورې دپاره لکه خپل ځان ګړي خاوره په نوم که اباسین دی خو ملک د پښتنو دی دا یو د دې خاورې دپاره لکه خپل ځان ګړي خاوره په نوم که اباسین دی خو ملک د پښتنو دی دا نظم به تاسو له راوړی دی دا زه ځکه تاسو ته ډېر نه ګورم چې دا رڼا د دې طرفه ده نو زه دې رڼا کې دا کاغذ ګورم تاسو به وایئ چې موږ ته نه ګوري که نه نو تاسو ته په دې نه ګورم دې داسې نه ښکاري داسې ښکاري ستاسو توجه به غواړم د دې نظم سرخط دی ما پیژنئ چې څوک یم ما پیژنئ چې څوک یم
د خاورې د وطن او د انسان په مینه پایم د خاورې د وطن او د انسان په مینه پایم ما پیژنئ چې څوک یم زه رنګ د کائنات یم زه مالګه د دنیا یم زه رنګ د کائنات یم زه مالګه د دنیا یم ما پیژنئ چې څوک یم بودونه په نړۍ کې د افغان په نوم یادېږم بودونه په نړۍ کې د افغان په نوم یادېږم د خان په نوم یادېږم پښتون یم روهیله یم د پټان په نوم یادېږم د خان په نوم یادېږم د لال په شان په تورو تورو غرونو کې پیدا یم ما پیژنئ چې څوک یم غوري دی ابدالي دی که لودي دی که شیرخان دی که ستر فخر افغان دی غوری دی ابدالی دی که لودی دی که شیرخان دی که ستر فخر افغان دی حاجی د تورنګزو میرزا علی خان عمرا خان دی که ستر فخر افغان دی غوری دی ابدالی دی که لودی دی که شیرخان دی که ستر فخر افغان دی حاجی د تورنګزو میرزا علی خان عمرا خان دی که ستر فخر افغان دی مخفیم کاکاجیم شیخ بلی غند بابایم ما پیژنئ چې څوک یم پیریانو که دیوانو زناورو که مارغانو راټول مې په فرمانو پیریانو که دیوانو زناورو که مارغانو راټول مې په فرمانو بادشاه د بحر و برو به چې څومره انسانانو راټول مې په فرمانو بچی د سلیمان یم په غوړه مرغۍ پایم ما پیژنئ چې څوک یم تاریخ د ازادۍ په وینو رنګ زما د پلار دی فرنګی چې زغلولی دی تاریخ د ازادۍ په وینو رنګ زما د پلار دی ټول هند پې خبردار دی ټکر دی امبیله د سپین تنګی دی که انبار دی ټول هند پې خبردار دی تاریخ د ازادۍ په وینو رنګ زما د پلار دی ټول هند پې خبردار دی ټکر دی امبیله د سپین تنګی دی که انبار دی ټول هند پې خبردار دی زه هغه وم زه دغه یم زه دا یم ما پیژنئ چې څوک یم ایبل او دریا خان او ملتان خان او عجب خانو دا ټول مې مشرانو ایبل او دریا خان او ملتان خان او عجب خانو دا ټول مې مشرانو احمد که گجو خان که کالو خان او باکو خانو دا ټول مې مشرانو بغلو غوندې یږې له د تبر نه سیوایم ما پیژنئ چې څوک یم ایبل او دریا خان او ملتان خان او عجب خانو دا ټول مې مشرانو احمد که گجو خان که کالو خان که باکو خانو دا ټول مې مشرانو بغلو غوندې یږې له د تبر نه سیوایم بغلو غوندې یږې له د تبر نه سیوایم ما پیژنئ چې څوک یم بیبي د علایي او ملالۍ مې دنیاګانې بیبي د علایي او ملالۍ مې دنیاګانې په ځان کې دنیاګانې معصومه او سواتۍ ابۍ درنې ښکلې بیبیانې په ځان کې دنیاګانې نازو او زرغونه او سید بیبي هم درته خایم ما پیژنئ چې څوک یم بیبي د علایي او ملالۍ مې دنیاګانې په ځان کې دنیاګانې معصومه او سواتۍ ابۍ درنې ښکلې بیبیانې په ځان کې دنیاګانې نازو او زرغونه او سید بیبي هم درته خایم ما پیژنئ چې څوک یم رحمان دی که خوشحال دی حمزه خان دی که غنی دی مقام اسمانی دی رحمان دی که خوشحال دی حمزه خان دی که غنی دی مقام اسمانی دی اجمل دی که الفت دی بختانه که حبیبی دی مقام اسمانی دی خادم یم رښتین یم ملک جان یم بینوا یم ما پیژنئ چې څوک یم رحمان دی که خوشحال دی حمزه خان که غنی خان دی مقام رحمان دی که خوشحال دی حمزه خان دی که غنی دی مقام اسمانی دی اجمل دی که الفت دی بختانه که حبیبی دی مقام اسمانی دی خادم یم رښتین یم ملک جان یم بینوا یم ما پیژنئ چې څوک یم
مومند او میرویس خان او پیر روخان را نه هیر نشي مومند او میرویس خان او پیر روخان را نه هیر نشي زمانه خوشمیر نشي امان او صمد خان او افضل خان را نه هیر نشي زمانه خوشمیر نشي تر اوسه ضرورت نه و خو نن یې درته وایم ما پېژنئ چې څوک یم ابو او اباسین ترمنځ زه پایم د پیړو نه دا بد بغور واورئ ابو او اباسین ترمنځ زه پایم د پیړو نه پیاوړی د مودو نه ایلم او سلیمان غر او د سپین غر تاترونه پیاوړی د مودو نه زه بټې د خپل دین یم او زړه د ایشیا یم ما پېژنئ چې څوک یم د خاورې د وطن او د انسان په مینه پایم ما پېژنئ چې څوک یم زه رنګ د کائنات یم زه مالګه د دنیا یم ما پېژنئ چې څوک یم ډېره مننه خوشحاله ډیره زیاته مننه د محترم قدرمن ډاکټر صاحب اباسین یوسفزي څخه فقط یو څو نفر لرو بیا له هغې وروسته به تراب صاحب راځي اوس هم قسیم زلان راځي قسیم زلان راځي او تاسې ته لنډ ترنم دراوروي قسیم زلان ډیره زیاته مننه تراب صاحب زار تراب صاحب لنامه دشم قربان زار تراب صاحب لنامه دشم قربان تپری گرانه که بوډا دی او یا ځوان او بغاوت کتاب میں تند کړه خړوبا زکه نه یم بغاوت باندې خپېمان او دنګ چینار دی خو له رنګ څخه لږ تور دی دنګ چینار دی خو له رنګ څخه لږ تور دی ژورنالیست دی او شاعر قسیم زلان ډېره زیاته مننه دا چې وخت کم دی او نیغ په نیغه ترنم ته ځم